محترم تاسو ته دا محترم معززین او تاسو ته کوم خلک چې داسې کوم معززین کسان چې داسې تا دا یو ادارې او یو اسټیشن کلام نه یو قانون تاسو ته روانیږي کې او لنډکې پر رسیږي. نو زما په خیال د دې خلکو سره دا یو انتهایي ظلم دی او دا ظلم